الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، د 11 څپرکي په برخه کې به موږ او تاسې دا ځل د ریسرچ میتودولوژي تر تحت لاندې په بل عنوان کار کوو چې هغه د نمونې پیژندنه ده، یعنې نمونه ټاکنه. موږ او تاسې په څېړنې په برخه کې او ځینې برخه یې چې د احصایې سره هم تړلې ده، دلته به موږ او تاسې کار ورباندې وکړو. نمونه ټاکنه یا البته په انګلیسي کې چې موږ او تاسې ورته سامپلینګ وایو، عبارت د هغه پروسې څخه دی چې موږ او تاسې د یو ټول نفوس څخه مشخص او ځانګړی چې په کار شوي وي هغه نمونه ریسپانډنټس یا ځواب ورکوونکي راټول کړو، پر هغه عملیه اجرا کړو. دا ته نمونه ټاکنه وایي. ولې دا پروسه چې کله عملي کېږي دې پروسې ته خپل د نمونې ټاکنې پروسه وایي. د مخه در دې چې موږ او تاسې پر سامپلینګ باندې پوه شو، ځینې عمده اصطلاح وي دي چې موږ او تاسې لپاره لازم دي چې باید هغه زده کړو. یو اصطلاح په نامه د یونیورس ده. دوهمه اصطلاح یو ځل به ټوله ځکه یاداشت ونیسو چې موږ تاسو ته بیا اسانه کېږي چې موږ او تاسې د هغه ترتیب او ردیف مراعات پکې کړي. د هغه څخه وروسته بله اصطلاح ده سامپلینګ یونټ یا د نمونې ټاکنې واحد. بعد له هغه نه بله یو اصطلاح ده چې سامپلینګ فریم ورته وایي، او پنځمه اصطلاح ده سامپلینګ پروسیجر یا سامپلینګ سکیم، هر کوم نوم چې تاسې ورته کاروئ. ښه، یونیورس البته کله چې موږ د یو موضوع په تعلق باندې یو جامع ټوله ارقام یا نفوس په نظر کې وساتو چې په هغه کې هر اړخ شاملیږي، دا زموږ او ستاسې نفوس د یونیورس په ژبه باندې معنا کېږي. یعنی مثلا که چیرې موږ او تاسې مخصوصا یو څېړنه په کار اچوو پر ایچ آی وي مریضانو باندې یا همدارنګه پر هپټایټس سی یا هپټایټس بی مریضانو باندې، زموږ او ستاسې لپاره به ټوله هغه ساري مریضان چې ساري مریضي ولري هغه به زموږ او ستاسې یونیورسل پاپولیشن سي، چې موږ او تاسې ورته وایي یو پی. دا زموږ او ستاسې ټول مریضان چې د ساري مریضي دي هغه به په دې کې شامل سي. ټارګټ پاپولیشن بیا و دې ته وایي چې ته په همهغه عمومي نفوس کې یا جامعي نفوس کې مشخصا خپل دا نفوس را جدا کوي چې تر څو په هغه کې د نمونې صحیح اندازه وټاکل سي. دا اندازه چې راایستل کېږي دا به ټي پی سي. ټي پی څخه هدف دا دی چې موږ او تاسې به یوازې د ایډز مریضان ځینې را بیلوو. وخت چې دا مریضي مو د ټوله ساري مریضانو سره جدا کړ، موږ ټارګټ پاپولیشن په کار واچوي. سامپلینګ یونټ معمولا هغه کوچنی واحده اندازه ده، smallest unit دی، هغه کوچنی واحده اندازه ده چې موږ او تاسې په هغه کې نمونه ټاکو. یعنی په دې سامپل یونټ کې موږ او تاسې را ولاړیږو، نمونه لزان لپاره ټاکو. د نمونې څخه هدف یو نمبر نه دی، د نمونې څخه هدف سمال ان دی چې د کاپیټل ان یا د ټول نفوس څخه ټاکل کېږي چې هغه زموږ او تاسې ټارګټ پاپولیشن دی. فرض کړه چې زموږ او تاسې ساري مریضان 1000 کسه دي، په هغه کې بیا ټارګټ پاپولیشن یا ټارګټ ان چې دی زموږ او تاسې 1500 کسه سول ایډز. نو زموږ او تاسې سامپل یونټ چې د هغه څخه راوځي مثلا یو واحد را جدا کېږي چې یوازې پوخسنده کسان چې د 50 کلونو عمر ډېر وي هغه مثلا 150 دي. د 150 څخه چې کله نمونه راټولوي مثلا او یا اتیا فارمول ته په کتلو تګلارې ته په کتلو سره سامپلینګ فریم و هغه جوړښت ته ویل کېږي چې له هغه څخه موږ او تاسې دغه د 1.5 څخه چې د اویا راباسو دغه نمونه چې ځینې را جدا کېږي و دغه جوړښت و دغه لیست چې نمونه غواړو موږ د دې واحد را جدا کړو و دې ته سامپلینګ فریم وایي. سامپلینګ سکیم معمولا هغه تګلاره ده چې موږ او تاسې د سامپلینګ یونټ څخه سامپل را جدا کوو، یا په ډیره ساده ژبه د سامپلینګ فریم یا د نمونه راټولولو هغه جوړښت چې کله ډیزاینېږي د ډیزاینېدلو ته سامپلینګ سکیم موږ او تاسې کارولی شو.
موږ او تاسې بر علاوه در دې چې ځینې به د سامپل په تعلق د نمونه ټاکنې په تعلق باندې به پر ځینو مواردو غږیږو بعد له هغه نه به موږ او تاسې بیا ځو و اقسامو ته او د اقسامو په عملی بڼه باندې د هغه تشریح ته داخلیږو. اول زموږ او ستاسې لپاره یو سوال پیدا کیږي چې نمونه ولې کاریږي، ولې آیا موږ ټوټل نفوس په نظر کې نه ساتو، پر هغه باندې ولې کار نه کوو. د مخه در دې چې موږ دې سوال ته ځواب پیدا کړو دوه اصطلاح وي زموږ او ستاسې لپاره البته درې اصطلاحې به زه ولیکم چې یو په بل کې سره په معنا کې یو شان ته جواب ورکوي. یو ریپرزنټیټیونیس ورته وایي، دوهم موږ او تاسې د څېړنې په ژبه کې خصوصا په دغه درس کې جنرالایزیشن ورته وایو، دریم لغات چې ډېر کارېدونکي دي هغه انفرنسز ورته ویل کېږي. موږ او تاسې که چیرې یاد وي احصایه عموما دوو برخو ته تقسیم کړې وه چې یوه برخه د سټاټسټکس چې وه هغه تشریحي احصایه وه، دوهمه برخه د احصایه استنباطي احصایه وه چې IS یا انفرنشل سټاټسټکس ورته ویل کېدی. ډیسکریپټیو سټاټسټکس یوازې د ډاټا پروسس ښکاره کول او لنډول موږ او تاسې ته ډېره ښه راوستله د ټیبلونو، چارټونو او مختلفو فارمولو له لارې. انفرنشل سټاټسټکس معمولا موږ او تاسې په دې سبب کارو چې یوه ډاټا ته استنباط ورکړو. استنباط نه هدف دا دی موږ هغه ډاټا د بعضو علتونو له وجې چې وای سامپل موږ کاروو، ولې سامپل کاریږي، په دغه پار باندې هغه ډاټا داسې انتخاب کو چې وکولای شي په صحیح توګه سره د ټوله نفوس نمایندګي وکړي یا جنرالایزیشن وکړي او یا استنباط. دا درې سره لغات په یو شان کې خپله معنا کېږي او کاریږي. ولې موږ استنباط کوو، ولې موږ نمونه ټاکو؟ یو عمده علت چې دی هغه د لګښت د کمبودتوب علت دی. یو څېړونکی کوشش کوي چې په خپل څېړنه کې لګښت راټیټ کړي چې له دې وجې څخه دی د ډېرو مصارفاتو څخه لرې واوسي تر څو څېړنه هم مثمره واوسي او هم مؤثره تمامه شي. یو علت دا دی چې موږ او تاسې باید نمونه ټاکنې پروسه په کار واچوو. بله خبره دا ده چې په نتیجه کې باید دقیقتوب او صحیحوالی نور هم ډیر سي. more accuracy of results دی، یعنی نتیجه باید نور هم سي پاکه او منظمه سي تر څو چې د دې تخنیک لاري هغه مخته ځي. بل یو خصوصي علت دا دی سپیډ دی. هر څونه چې ته د نمونې تخنیک کاروې په همهغه اندازه به ستاسې سپیډ د ډاټا په راټولولو کې ډیریږي. په ډاټا کولکشن کې دغه تیزوالی مراعات کیږي. تیزوالی مثلا که چیرې موږ راولاړ شو نمونه تخنیک په کار وانه چې ټول نفوس په نظر کې وساتو، دا به ډېر طویل مدته پروسه وي، وخت نیونکی او ګران قیمته به اوسي. یوه بله